نن مونږ شینواری جونګړی دریم برانچ ترالو کوم چې په حیدرآباد په استری کې ده نو چې کله شینواری جونګړی نوم راشي نو زموږ ځان کې ډایرک راشي نیوم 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 د دې خوراکونو ډیر زبردست وي زه او زما یاران دوستان او د شکور دشمنان راغلو ورته نو راځي مونږ سره اوسې اول مونږ دلته به هر حال کې کینولو گپ شپ میں وہ لگولو حوصلہ افزائی منگ وہ ٹول ور لوا کر شالا پاک تے پکی کامیاب کر دے خپل سٹیپ تے واگ استلو ہر یو مسلمان ہر یو پختون پیو بلوانی خوشحالی کی ڈسکشن ہو چھو ڈسکشن نہ پس من دل تکین استلو زو ډیر زیات وګه شوی ام دی گپ شپ لگولو مل گپ شپ بیا و لگو رورا خوراک روڑا خوراک ډیر زیات وګه شوی ام کلمو کی می مګ کورو تو پونه والو اخو ګورم نشته مړه سم نشته دی ډیر انتظار نه پس خوراک رالو ام دا غپ لیټر می زیان کی اور جانا چې کال را لالو کنه متاسف می خبرو کړ چې یقینو کا غیر اسنه خوراک نه وکړي خو وګه تیږي ورته راغلیو او بیا چې ما سره کوم یاران دوستانو د شکور دشمنان دي سپیشل صدیق چې کم دی تو خوراک طبیعي کوي روره دا وګورې دا د چا چا ورته خوله کې اوبرادي شعر شی وایي په کمنټ کې وایي دا مکمل پلیټر دی د دې والا ډېر بهترین پلیټر دی ملګري مې را نږدې شو ورته اورنگزیب هر ځای کې وایي چې زما میده خرابه ده خو دې ځای کې بیا روجانه میده نه خرابه صدیق ته ګوره اوس ویډیو جوړی خو د خوراک طبیعي وباسي خو خوراک ډیر مړ دی دا ګوره خوراک هغه خوراک چې خصه یې پوښ شوی اکثر خوراکونه مونږ هوټلو ته لاړ شو یا داسې ریسټورنټ وغیرہ ته لاړ شو چې هغې خوراکونه کچوي نو ماشاءالله د دې هر یو سیز پوښ شوی و هر یو سیز دا آواز کولو چې بس خورې مې شعیب خو تینه والا واخیسته خو زه تینه نه والا اخلم واہ یار زبردست ادھر یو بلم تھی والم گڑے رہا تھا ویل چی خدے پاک دی جنتی کا خدا گورا صدیق تو بوئے گئی سم نو خریدا دا فش میں اکھڑ لو ٹکی میں اکھڑ لی نمبر نمبر میں اٹھ کولو خو یو سیزم پاکی داس کی نو ہر یو سیز خزا بردست پاک شوے ہو ډیر زیاته مزه راکړه ددې حاجي صاحب چې داسې اشاره وکړي او شعیب دا راواخېستو ګوره ورته ښه ارتغرل وګوره ارتغرل ډرامې کې څنګه خوراک کوي کېښودو صدیق ته ګوره ښه دا دی خوراک دشمن زه وایم پر هډوکو سر ووم که نه دا هر څه راته پاتې شي خو څه وکړو یار دوست مې دی دا اوس وګوره خوخولې نه شي پکې روجانه هر ځای کې پاتې راوستي چرته بوتلو نه دی خو زه خوره خوره روجانه کم نیم والا خڑے ہر سے میو خوڑ لو پہ چکولو چکولو کم نیم پلیٹر والے ہو وارکٹنگ ہم پکی شروع ہاں اورنگزیب تو گاڑی سے خوڑ لی سنگ ورتا گوری سناولا ہوتا تھا گرمی روٹیم نہ خوڑ لیو گئے تگے دے گور ہوتا اوگوٹا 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 زور ہما ترسی اوگوٹا سمے اوگوٹا او دے غزیم گوٹا متا نم چل زدکو داو گورا خپل خوی اوگوٹا لوس ماستر لگیا دے داو سر میرا تو خوش اللہ اس سے مو جی وام کرا دا گورا کیرا مڑا کیرا خدے دے خون اور انا کا دا سی خورا یو چمچ خورا خمو خورا کی اوکڑا لی اس دل تا بہار ادری دو ډیر بہترین خورا کی ډیر زبردست شنواری جونګړی ولا چی کوم برانچ هم ډیر زبردست خورا تیاری حماد بھائی بیسٹ ویشز خیو سل بیام تاسو ته د لوکیشن زوایم پی 3 چوک شنواری جونګړه برانچ 3 پو میپ کے ہم تاسو ور کولے شی او دیتا وزٹ ہم کولے شی یو ضرور ٹرائی کئی